کابل کې د قربانۍ د څارویو پلور او بازارونه ګرم شوي دي. د هیواد په بیلابیلو سیمو کې ګڼ شمېر هیوادوال د قربانۍ لپاره د خپل توان په کچه څاروي اخلي او په دې شپو ورځو کې د څارویو پلور زیات شوی دی. د کابل ښار د کمپنۍ سیمې د څارویو پلورلو ګنج چې په نقاش مشهور دی د بیلابیلو ولایتونو څخه د قربانۍ څاروي ورته راځي چې زرګونه هیوادوال په دې ورځو کې هلته ځي ترڅو د قربانۍ لپاره څاروي خوښ کړي او واخلي. څاروي پلورونکي وایي چې د تیرو کلونو په پرتله د څارویو بیې راټیټې شوي دي. هر مال بیله بیه لري، نو یو سیرلی په 10,000 خپل قیمت لري، بعض یې 12,000 لري، بعض یې 15,000 لري، بعض یو سیرلی ته سبای 15,000 خرڅ شو. نو هر شی په خپله بیه باندې خرڅېږي، هر مال په خپل قیمت باندې خرڅېږي، په خپل وزن باندې خرڅېږي. نو مالونه خو انشاءالله ښه دي، سږکال ډېر خوندور مالونه راغلي، ډېر ښه څاروي راغلي سږکال. مالونه فعلا د قندهار مال زیات دلته په نقاش کې، ځکه دا سیلي سینې تاسو ټول د قندهار مال ده او امکانات دې ستاسو د سمت شمال مال راسي هغه بیا نور نه زیات ده. او هزارګۍ مال سږکال تعداد ډېر کم ده، دا به سږکال د چیشت تاثیرات موږ د خو د سمت شمال معلوم ده چې هغه د مریضي په راغلی وه، خشکي وه، خو هزارګۍ مال سږکال ډېر کم ده. ولا مالونه اوس فعلا د مالو قیمت نه ده معلوم سوی، دغه تقریبا 3 شپې 4 شپې پاتې اختر ته بیا قیمت د مالو موږ ته معلومیږي. اوس هغه فعلا د تقریبا 6 شپې مخکې سره اوس یو 500 روپۍ فرق کړی، زیات فرق نه ده کړی. مالو مالدارانو مې دا غوښتنه باید چې لږ ارزاني راشي، پوه شي هر سړی یو قرباني ته مال واخلي، پوه شوې. یاره مال مې نه راخیسته، خو بس یاره ادم ده چې واخلو، قیمت یې ډېره زیاته ده. قیمتونه ښه دي وروره، تر اوسه پورې خو جګ سوي نه دي خاص، خو په جګېدو دي مال او ښه مالونه هم لرمه، له میدان شهر او له غزني او له قندهار او له دغو ځایو هم راوستي دي. په اسلامي ارشاداتو کې راغلي چې د قربانۍ د څاروي د هر ویښته په بدل کې قرباني کوونکي ته یوه نیکي ورکول کیږي او د قربانۍ مال اخیستلو په کچه پیسې خیرات او زکات ورکول د قربانۍ وجیبه نشي ادا کولی. قرباني د څاروي په ذبحه کولو سره ادا کیږي. د اختر لمونځ او قرباني په مسلمانانو لازمه ده، که په مکه کې وي او که په مدینه منوره کې او که د دنیا په هر ځای کې وي، قرباني لازمه ده او دغه لړۍ به تر قیامته پورې جاري وي. د لوی اختر په ورځ د نړۍ په بیلابیلو هیوادونو کې میلیونونه مسلمانان څاروي حلالوي، قرباني کوي او دغه ابراهیمي سنت ورته ځانګړی ارزښت لري. په افغانستان کې هم هر کال د لوی اختر په ورځ میلیونونه هیوادوال قرباني کوي او نور بیلابیل اړوند د اختر مسایل د خپل توان تر کچې په ښه توګه ترسره کوي.